په 12 اگست باندې مونږ په واړه کې د یو غټې جلسې اعلان کړی دی. او دغې جلسې یا دغه امن مارچونو ضرورت څله پیښیږي. د هغې بنیادي وجه دا ده چې 2009 نه کوم آپریشن شروع و، 2013 پورې د باړې در او دیوارې وران کړي دي. هر وګړی ظاهر شوی دی، هر کور کې مړی شوی دی، جانی او مالی بې تحاشا نقصانونه وشول. 2013 نه بعد امن قائم شو او د امن شادیانې د مونږ ملیټري فورسز وغږولې. او بیا چې مونږ په کم ذلتامیز طریقه باندې خپلې علاقې ته پرېښولو، هغه ځان له د غم یو داستان دی. بیا چې دا 15 کاله په چیک پوسټونو باندې او په مختلف طریقو باندې چې مونږ قبایلي عوام کم ذلیل شوي او کم خور شوي دي، او خاص کر تیرا عوام چې په یو چیک پوسټ باندې تر اوسه پورې په ګنټو انتظار کوي او د هغوی انټری نمبر نه ختمیږي. د ټول پروسس باوجود یو ځل بیا په باړه کې شدید ترین بدامنی ده. او بدامنی داسې شکلونه دي چې په سوونو خلک په تیرو شپږو میاشتو کې ټارګیټ شول، وویجل شول. په سوونو په زرونو خلکو لا فون کالز رسي، وایس میسج رسي، او دغه نه بته غختل شي. او په دا کې داسې خلک هم دي چې هغو په کورونو باندې ګرنیټ ولړه شولو، بم بلاسټ ورته وشولو، په مختلف طریقه ټارچر شول. داسې واقع هم پکې وشوله چې د باړې بازار په کلو پرڼو ورځ باندې مسله خلک د یو جیولر په دکان باندې راغل، او د هغه نه یې پرڼو ورځ باندې سونام یوړه، پیسې هم یوړې. تې او څوک والی وارث نشته، څوک ذمه دار نشته چې پښتنه تې وکړو چې دا ټول کارونه څله کېږي. او په اخر اخره باندې اوس هغه حد دا کرا شو چې ما په خیال چې په تیرا کې مرکزونه جوړ شول او په باړه کې مراکز یې قایم شوې، مونږ ټول د عوام د خپل د دغه ملیټري فورسز نه، د خپل حکومت نه، د خپل ریاست نه، د باړې، د جمرود او د خیبر مکمل عوام دا مطالبه کوي او دا پوښتنه کوي چې دا ټول کارونه د دومره غټ فورسز په موجودګۍ کې څله وشول. دلته فوج شته، دلته پولیس شته، دلته سیکورټي او انټیلیجنس ادارې شته، دلته باړ لګېدلی دی، دلته چیک پوسټونه قائم دي، دلته هر هغه شی شته چې هغه امن دپاره دو قائم کړی و، د علاقې سیکورټي پر ضرورت و. دغو ټولو شیانو په موجودګۍ کې او دغو ټولو شیانو په باوجود بیا دلته بدامنی څله راغله. دا د ټولو عوامو غوښتنه ده، دغه ټولو عوامو پښتنه ده. خو د بدقسمتۍ خبزغه دا مقام چې وزیر اعظم د دغه خبرې جواب ورکولو له نه تیار، چیف جسټس د دغه خبرې جواب ورکولو له نه تیار، وزیر اعلی د دغه خبرې جواب ورکولو له نه تیار، ګورنر د دغه خبرې جواب ورکولو له نه تیار، کور کمانډر د دغه خبرې جواب ورکولو له نه تیار، آرمی چیف د دغه خبرې جواب ورکولو له نه تیار. اخر د عوام څوکي، د عوام چیرته لوړ شي؟ دغه وجه نه مونږ مجبور شو په تیرا کې امن مارچ وکړلو. او سلام پیش کوم تیرا ټولو عوامو ته چې په داسې تعداد کې راووتل چې ټولې دنیا ته یو خیاله چې واقعي دا کومه خبره ده، دغه دا مونږ غواړو، دا مونږ مطالبه ده. او اوس انشاءالله په 12 تاریخ باندې په واړه کې هم په همدغه خبره باندې جلسه ده چې دا بدامنی څله خورېږي، دا خلک څله راغل، دا دهشت څله دی په دا وطن کې. دا عوام یو طرف ته د فورسز نه په دباو کې دي، فورسز ظلم کوي، د هغو د چا سر اوچتې دو ته نه پرېږدي، اوس پې دا راغل لکه. نو دغې وجه نه دا ټول مونږ سیاسي اتحاد په دا خبره پوهیو چې دغه واحد حال دی چې شور به کوو، روزو به، آواز به اوچتوو. او په 12 اگست جلسه کې مونږ د صوبې نه هم خلک راغوښتل، ځکه چې په باړه کې بدامنی وي، په خیبر کې بدامنی وي، په جمرود کې بدامنی وي، نو پېښور په امن نه شي پاتې کېدی. او چې پېښور بدامنه شو، دا دارالحکومت دی، کیپیټل سیټي رو، نو په ټوله پښتونخوا کې به امن نه وي. لہذا مونږ
څومره چې د ټولو پاټو سیاسي قائدین دي موږ د صوبې هغو نه هم دا اپیل وکړو چې دا مسله صرف د موږ نه ده دا صرف د بړۍ نه ده لهذا تاسو هم پکې شریک شو انشاءالله هغه به هم پکې شریکېږي او ټول د جمرو د عوامو ته تاسو په ذریعه باندې دلته چې څومره د جمرو تحصیل اوسېدونکي وګړي دي هغو ته دا اپیل کوم چې په 12 تاریخ ښه په زړورتوب باندې راووځو په نرتوب راووځو تا انا مخکې چې بیا د کډې دپاره ګوډې نسو او بیا هم په زور دغه وطن نه خلک وباسي لهذا دا د موږ وطن دی دا به موږ راټینګوو د دغه دپاره به هرې قربانۍ ته تیار وو اوس خو په امن اواز رو په پر امنه طریقه باندې راووځو خو چې کله مسله خرابه شي نو هرې قربانۍ ته تیار یو انشاءالله ودرېږو به ته امید لرم انشاءالله چې 12 اګست جلسې سره به په دا وطن کې د امن دا سوری چې دی دا به غټ شي او د بدامنۍ او د خوف دا شینه به ختم شي دغه نه علاوه بل خبره دا کو چې جمرود کې کوم در نه روانه رو دغه در نه مونږ مکمل د حمایت اعلان کړایم دی بیا یې کو د جمرود د عوامو سره د بوره ټول عوام چې دی دا به لوړ دی په یو مقام او په یو وخت جمرود خلک مونږ بیل نه پرېږدو دس ته به مې سوې لوړو کوتک ته به مې سوې لوړو جیل ته به مې سوې لوړو او چې ته کومه پورې دغو جایز مطالبات نه منلې شوي مونږ یې دغې درنې حمایت هم کوو او په دا کې به سه شریک یم ورته او دغې خبرې غمدن او مذمت کوم چې پرون د پر امن آواز چې دی دا یې شبوتاس کولو کوشش شوی دی هسې چو ظلم کړی دی چا چې ورته آرډر کړی دی هغه ظلم کړی دی او که بیا دا نه وي نو بیا به مونږ د ډی پی او آفیس هم بندوو او بیا به مونږ د پولیس هم راوتلو نه پرېږدو که آینده یې داسې کار وکړو د هغې مونږ مذمت کوو او آینده یې پاره وارننګ ورکوو چې داسې کارونو نه ځان وساتو او داسې کار نه مکوو دغې نه علاوه دا خبره هم کوو چې مونږ پولیس ته چې دی په دا علاقه کې ډېرې زیاتې ستونزې دي ډېر زیات مشکلات دي ویته دغه اختیارات نشته رهی او چا چې اختیار ته اغستی دی هغه هم هغه کار نه کوي چې د کم د پاره هغه دی لهذا دغو له وسله هم پکار دو دغو له ایکویپمنټ او وسایل هم پکار دي دغو له هر هغه شی چې د موجوده جنگ او د موجوده دور ضرورت دی هغه د مونږ پولیس ته پکار دی لکه نو پولیس چې کومې جایزې مطالبې دي د هغو مونږ د حمایت اعلان کوو د هغو سره مونږ په دا خبره کې شریک یو او مونږ د پولیس فورس دپاره په دا علاقه کې اختیارات هم غواړو چې په دا علاقه کې د پولیس فورس اختیار وي پولیس فورس مینج شي هغو ته وسله ورکړی شي هغه د هر قوت نه چې دی انشاءالله دلته د بدامنۍ کنټرول کولو لپاره او په چک پوسټ باندې د خپل خلکو صحیح روی سرولو دپاره صحیح ټرین انټرټین کولو دپاره د پولیس فورس نه بغیر چې بل هر فورس ولاړ وي هغه د عوام ته خفه کیږي عوام له مشکل هم جوړوي د عوام سره پوهېږم نه لهذا دا مطالبه کوو چې پولیس فورس په چک پوسټونو باندې ودروي او دغو له د ټولو وسایل چې څومره ضرورت دی دغو دا د پوره کړی شي